د اوربشو د امن کمیټې د غړي حاجي عزت ګل مړی د امبولانس له لارې د جنازې ځای ته راوړل شو چې هلته سلګونه کسان د جنازې د لمانځه لپاره راټول شوي وو. د ملکی او پوځي ادارو چارواکي، قبایلي مشران او د سیمې اوسیدونکي د هغه وروستي سفر ته د درناوي لپاره حاضر وو. د امبولانس د رسیدو سره سم د شهید تابوت د خلکو پر اوږو ښکته کړل شو. د تګ پر لارو دواړو غاړو ته ولاړو امنیتي چارواکو، ملکی مسؤلینو او قبایلي مشرانو د درناوي په توګه شهید ته وروستی سلام وړاندې کړ. وروسته د حاجي عزت ګل د جنازې لمونځ ادا شو. الله اکبر. الله اکبر. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. د جنازې تر لمانځه وروسته د پولیسو، پوځ او ملکي ادارو چارواکو یو په بل پسې د شهید تابوت ته ورغلل. د ګلونو څادرونه یې پرې کېښودل او د هغه روح ته یې دعا وکړه. ګډونوالو د شهید خدمتونه وستایل او د هغه د کورنۍ سره یې خواخوږي څرګنده کړه. حاجي عزت ګل څو ورځې وړاندې د هنګو په کډاپه سړک د سړک غاړې د ځای پردی شوي چاودېدونکي توکي یا IED په چاودنه کې ټپي شوی او وروسته یې ساه ورکړه. د هغه وجنه په سیمه کې په پراخه کچه غندل شوې ده. ګډونوالو د امن د ټینګښت او د ترهګرۍ د مخنیوي غوښتنه وکړه، په داسې حال کې چې د پیښې په اړه پلټنې لا هم روانې دي.